Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home of Biology. Nan mazutas takuma taxonomy of prokaryotes. Taxonomy of prokaryotes munga dito wayu che zung sara kam prokaryotes di da classification che de sang shwe de da prokaryotes che di de ubal nada sanga mukhtarif di de eukaryotes sanga mukhtarif di asal ki matlab da de che de classification che de aga munga sanga ko کم پروکاریوٹس چی دی کم کی جنگ سر نیوکلس نشتا یو سیل والی دی نو بیپور 1970 آل پروکاریوٹس پلیس ان کنڈم مونیرا ویر ایز یوکاریوٹ دسٹریبیوٹیڈ ان پور کنڈم پروٹیسٹا پنجائے پلانٹیا این اینیمی ہی نن سبا 2022 تے مونگ با ددی ہسٹری دے پار مونگ الارشو 1970 تا نو با 1970 کے جی سونا پروکاریوٹ سو نو دا زمون سر اخوده شیوی ہو پا کنڈم مونی را کی یعنی کمی کی زمون سر چی دے سرپ او سرپ بیکٹیریا ہو نو زمون سر یوازی بیکٹیریا چی دے پا کنڈم مونی را کی زمون سر نرازی زمون سر نور دا سی دیر شی ارگینزم دی چی آغا زمون سر پروکاریوٹ کی جدے رازی او د دین علاوه په 1970 کې پروکاریوټ چې په کنډم مونږ راځي وو خو د دین علاوه باقی چې زوم سر کمی وی لکه زوم سره پروټیسټا پن مونږ وتا امیبا یونین وغیرہ دا وای زوم سر پنجای کم خریڑی وغیرہ هغه ته وی پلانټ یا پلانټس او د دین علاوه انیملز دا زوم سره د سلور چیو د وجودا کوم کې پراتو هغه ته وی یو کیریوټس وی نو په 1970 کې یو زوم سره چې کنډم مونږ راو او د مونیر علاوه په دنیا کې د سون لیوینګ ارګانیزم دی نه زوم سره پروټیسټا پنجای پلانټیا او انیمیلیو دا پایپنم کلاسفیکیشن چې ده دم د چا خو له دا پایپنم سیستم بای ویټیکر کم چې رابرټ ویټیکر او 1969 کې دا کلاسفیکیشن چې ده دا کړ وس کوم پروکاریوټ چې دی نو پروکاریوټ ډیفر فرام اذر پروکاریوټس اینڈ فرام یوکاریوټس وس پروکاریوټ چې دی دا ول مختلف دی او دا غین علاوه دا د یوکاریوټ مختلف دی یو دی لکه پروکاریوټس موږ سونه خبره کوو نو د یو بل مختلف دی په شکل کې مختلف دی په سایز کې مختلف دی په سټرکچر کې مختلف دی او دا غین علاوه کم یوکاریوټ چې دی دا غین مختلف دی ځکه چې پروکاریوټ موږ نخکاری او یوکاریوټ چې دی متخکاری نو اوس کله چې دا خبر راځي چې پروکاریوټ پروکاریوټ نه ډیفرنٹ دی او پروکاریوټ یوکاریوټ نه ډیفرنٹ دی نکندم دا خبره دی لاړه ٹھیک شو چې د کینډم خبره د لړا مطلب دا دی چې په هغه ځکه مونږ ووي چې زوم سره کم پروکاریوټ یا مونږ مونږ راکېږي اوس دی ولنه بدل دي نو مونږ ولا د کینډم نه لپاس یو بل نوم ولا مونږ دو هغه دوه ډومین نو سو تری ډومین سیستم اوریجینټ زوم سره تری ډومین چې دی هغه مخې ترالي بکټیریا او آر کی دا نو بکټیریا او آر کی چې دا دی دوه ډومین لمون یو نوم ورکو پروکاریوټس بکټیریا بارے کې تاسو لږ ډیر څه پیژنئ او آر کی بارے کې برانو لیکچر کې زوږم او درېمې ډومین زمو سره وو یو کېریا نو اس بکټیریا او آر کی چې د موږ په پروکاریوټ کې واغستو او زمو سره کم یو کېریا چې ونه د زمو سره ټول یو کېریوټ شې اړه ته پاتې شو بیا د دې پایلوجینی پروکاریوټ سره ځي مطلب دا دی چې زمو سره کم پروکاریوټ سي د مورفولوژي څنګه مطلب دا دی چې مورفولوژي په بیس باندې دا یو بل نه چې څنګه ډیفرنٹ چې مونږ دلته ګورو نو مونږ د ایولوشنی هیستوري ان ریلیشن شپ ته چې دی به مونږ ګورو چې دا پروکاریوټس دي نو مونږ به د اصل کې د مورفولوژي خبره کوو چې دا د کم ځینه اوریجینټ شو دی ایولوشنری هیستوري ان ریلیشن شپ دا د کم ځینه ایوالو شو دی او د دې ریلیشن شپ د نور ارګانیزم سره چې دی هغه څنګه دی نو دا غن د دې د بایولوژي نه د مورفولوژي پته چې دا غلېږي د دې لپاره مونږ سم مالیکولر ټولز استعمالو چې هغه دې زیات هي پوری مالیکولر ټولز ان هند پول ډي ان ا ار ان ا پروټین ای ڈی سی نو دې پر موږ استعمالو ډي ان ا ار ان ا پروټین دې ته بجو باندې ویل کی مالیکولر ټولز د دې نه پته لګي چې دا د کم وخت نه جوړې دا ایوالو شوی دي نو د ایوال مطلب دا چې ایولوشن د پاره چې دا د کم ځینې راغلي نو مونږه بوالو چې د پرسته ارګانیزم د زوم سر کامن انسیسټر دی د دې نه یو طرف د بکټیریا راغلي بل طرف د جنې مونږه آر کی راغلي او بل طرف د زوم سر یو کیروټس راغلي نو مطلب دا دی چې د یو ارګانیزم نه بخام مخاجې د ایوال شوی او درې ډومین دي د یو بکټیریا راغلي د بل نه به آر کی راغلي او د بل نه چې دی یو کې روټ چې دی نه زوم سره جوړ شوی نو په ټاکسانې مې پروکاریوټس کې اصل کې دا خبره ده چې زوم سره سره پروکاریوټس دي د دې تقسیم چې دی څنګه شوی دا په کم وخت کې په کم ګروپ کې وس په کم ګروپ کې دی
او د دین علاوه چې باقی کوم ارګانیزم دی هغه تاسو یې اپ کوم ګروپونه کې پراته دي د کلاسیفیکیشن چې دا چا کړی دی رابرټ ویټیکر کړی دی ٹھیک شو چې کله موږ د کلاسیفیکیشن کوو نو باندې کې موږ سره د دریو ډومینو خبره چې دا موږ تراله یو زموږ سره بیکټیریا او آر کی بل زموږ سره رااله یو کیریوټس بیکټیریا او آر کی ته چې موږ پروکاریوټس وایو او یو کیریوټس چې موږ یو کیریوټس نوم چې موږ وایو نو دا د ټیکسانومی پر کیریوټس انټروډکشن په دې روان لیکچر کې به دې تفصیل لې بل لیکچر کې ان شاء الله تفصیل باندې کومه. تھینک یو ډیر مننه.